السلام اخیری زمانہ کے اسلام لڑے لڑے ترقی ورکڑا کم تکلیفوں اور سختے چ مسلمانان برداشت کرے او خصوصا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم داغی ثمرات و میوے و نتیجے اللہ کارا کرے. اللہ قرآن شریف کے فرمائی انما العسر یسرا انما العسر یسرا او طالبان پی پیگی کہ دل تک دا عسر نہ یو عسر مراد دے و دا یسر نہ دو دی نو سختی پہ انسان راضی تکلیفات پہ انسان راضی خدا غی ڈبل خوشحالے خود انسان لور کئی. مکی زندگی کی نبی علیہ السلام تکلیفوں برداشت کر سرد مسلمانان و صحابہ و بیا مدینہ شریفہ کے تردی حد پوری کی دہ حدیبیہ پا موقع خدا خدای کور تم دے ظالمان و حضور پاک پر نخوض او پڑیر لوی تکلیف و خفگان حضور پاک و صحابہ دہ حدیبیہ نوا پسرال سرونے دا بیت اللہ نہ بہر دا مکی پا حدود کی اخرے ساروی لال کل عمرہ نشوا واپس را دا. اللہ وعد کرے و نبی علیہ السلام سرا والذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد فکر مکہ و زبد دی مکی تا واپس را والا اغزاد کہ تابان قرآن نازل کرے دی دا قرآن احکام در تدر کرے دی ادر سر وعدہ کی چی واپس بدی مکی ترا ولم دا مکی را وستل دا غی مطلب داو چی پا خوشحالے برازے پا خوشحالے با علا رازے چی گردو نوات ٹول خلق بستا تابیوی مکہ بستائی مدینہ بستائی گوان گر جو جواب بستائی خوشحالے برازے نو حدیبیہ نا پس رات دن کے کال نبی علیہ السلام بیادا اغی عمری قضا اکراغی تا عمرت القضا وی دا پا اوم حجرے پا زی قیدہ کے ذکر کافران سر دا خبر کڑے وچے شرط لگے دلے وچے اندہ کال بمونگ رازو مربا کو درے و رزی بمونگ پا مکہ مکرمہ کے تیرہو بیا بزو دا خبر وعدی مطابق حضور پاک راگی او دا مشرکان طول دا مکی نووتل نبی علیہ السلام از غملی نشو کتی وطن نشو دا اغا طاقتی کتی نشو نو بارو وطن مکی وطن خالی کلا در او روزو دا پارا چیز دی بخبل عمرہ و توافو کیو زیبا و باز کافرات مخامخ یو غرد جبل بنی قینقا وطوی پاغی وطن مخامخ کی ناس دل تماشی دا پارا او دا شرط مطابق نبی علیہ السلام صرف توری راوڑی نور نیزے غشی رو نرد اگر توریم دا شرط مطابق پا تیکو کے بندے وی راغلل دا بیت اللہ نے توافو کرن بے وچا کرے دا بیت اللہ والے نو دے کافر مخامخ تماشا کولا یو بلتے وی مڑاوی دوست طاقت دا دوی ختم دے دا مدینے تب والی دی مدینہ کی بخلق نا جوڑا کی دل مختی کنا داغی طبی والی دی داغی مرض والی دا کار نگی حضور پاک صحابو توی کی تواف کوی دا خیو گخ کارا کی استبا و توی گس و گب ام پٹی او خیخ کارا کی دا سادر دا دی خی ترخ لان دی و باسے چستاسو دا مٹی دوی اوی دی دشمن لپکار دی که دشمن باندی خپل رو بروا چی او بیا کله چې دشمن تا پسې ټوکې کوي او وي ده سره څه نشته نو بیا خامخا پکار دی چې د خپل روب اظهار وکړي خپل قوت ښکاره کړي خپل ځان ورته وښيي وي دا ښې اوږه ورته ښکاره کړي چې دې موږ وویلي چې واقعي د مدینې تبې والي یو که نه مدینه واقعي تب جمع نه وه د بیمارۍ ځای خو د حضور پاک په دعاتې خدای بیماري لرې کړه. آب و هوا د مدینې په شان په ټوله دنیا کې خشته بله نشته دی د مکې او د مدینې په شان آب و هوا برکات رالل فرشتې رالې قرآن نازل شو پکې حضور پاک دعاګانې وکړې پکې آیتونه پکې نازل شو معجزات پکې ښکاره شو دا د دې نه بهترین ځای به بل کمی
مد اخکارا کرے وطا وہ چکرو کے او پدریو چکرو کے وطا پالوانیو کے رمل وطا وائی دریو چکرو کے وطا خمز بوتے مٹے والے پالوانی دا چی راک پی جختے جختے بندیک دی او دا مٹے وحی او دا اوگی وطا لقائی ام عبادت شو او دی عبادت کے دا خدے دشمن تخپل طاقت خکارکول دام عبادت تے زکا غی الزام ہو لگا انو زکا نبی علیہ السلام ادا چلو کے وہ چکرو کیو گخ کارو پلومبو دریو کی پالوانی کول ویس اغا باقی سلورو کی پالوانی مکہ ویزکا جی سلی مٹھے وی او نزدیخ پیک دیو لگ تیز زی تیز رستڑی کے گی چی طاقتم لگ باقی پا دی دا غا ادا خدے تخوا خشو کم چی صحابو کو عمرت القضاء کی اکلا اللہ تا خوخا شوا نو بس دا تا ننکور سنت شو اس کافر نشتا تا نبینی و چه اسم سوک تواف کئی سڑی نو داخل گا بخکارا کئی دخل وجود خو عورت تے با پٹ ساتی سڑی بخیو گا خکارا کئی پو وارو چکارو کئی او پرونگو درو چکارو کئی با دے مٹے وئی او پالوانی با کئی بس ادا وقت دیت نکد بی بی حاجرے دسا پا مروا پا میانس کے تلل او پا غلق زی که خوال که منده و هل دا بی بی دا خزا دا خدای تا خوخ شوی دا نوی چه سو کم عمره که اینو دا غچل بکی صفا مروه که وچه کری بوی او بیا غلق زی که منده بوی توافو که صحابو تواف نفس دو رکاتا واجب التواف و توی او دا غی نفس دار صفا و مروه تا اغی پا منس که وچه کری والی او بے سرونا اخریل چا سرونا اخریل او چا سرونا کٹ کلل قرآن حکیم کے اللہ فرمائی لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا بالحق ذکر نبی علیہ السلام دا حدیبیے پا سفر نمخ کی خوب لیدلیو جزا سرد اخپلو مرگلو لالم او دا بیت اللہ نمی توافو کو چا سرونا اخریل او چا کٹ کل نو صحاباتو دا غصی خوب ملیدلیو نوی بزو خوزم وی منگم در سر زو نو اگا خوب خدای رشتولی که خدا خوب تعبیر کل زرخ کارشی اکل سمو در پس کارشی اللہ فرمائی لقد بولد پیغمبر خوب وحی دا زمان خوب پتا نشتا ٹک تک خطا دی دا پیغمبر خوب وحی وحی دا غزلتا القا کی اللہ تعالی لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا بالحق لتدخلن المسجد الحرام انشاء اللہ تبرکر اللہ وی مخبل خوب رشتو لیکا تاسو بخام خابت اللہ تداخلے گے آمینین او بے غم بے اس تکلیف بنی سوچ بنی دا دشمن یر بدر بادی نی محفوظ بداخلے گے محلقین رؤوسکم و مقصرین لا تخافون اللہ بیا بیا وی چی سوک با سرون خرائی او سوک با سرون کٹ کئی نبا پا سفر کیا رئی آمینین نبا تواف کیا رئی او نجی تاسو کلا بیا سر خرائے سر کے خریخ و سری سر لاندی توری تیگوتی نی اگا وقت مب تاسو بیغام آئے اس شیر بدر باندی نی اللہ فرمائی فعالی ما مالم تعالی تاسو وی نفو گیز پوی گما ارشی که دما حکمتی او دین پس تاسو لزم مضبوطا فجعل من دون ذالک فتحا قریبا بیا مکہ دل فتح کوما اس کو متواب پا کیونکہ اس کو لا مکہ دا مشرکان و کافران و پلاس کے دا انیز دیدر لمکہ در کوم مکہ با فتح اید مکہ با سی با ستاسو پلاس کیشی دا غا عمرت القضاء نبی علیہ السلام اکل در روز پکی تیر اکلے یو دو والی واقعات پکی پیخ شو حضرت میمون رضی اللہ تعالی عنہ پا مکہ مکرمہ کیوا دا اغا مسلمانان نو چکم کمزور پا مکہ کیو حجرتی نشو کولے اغیر سر پکی نبی علیہ السلام نکاو تعالی پیغام دا نکاو رسے دا میمونی رضی اللہ عنہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ خپل وکیل کر ایت زما وکیل شوے اوزا زما دا طرف نبی علیہ السلام سر نکاو تعالی حضرت عباس صرف و توی دا مکی مکرمین یو 20-25 کلومیٹر جموم اس یو علاقہ دا کلی دی اغیر سر خواہ کے دا صرف یو مقام دی انتا چی نبی علیہ السلام رو رسید حضرت عباس ہم داغی وقت پورے پا مکہ کیو مسلمانو پا مکہ کیو خو اسلام اخپل نخ کارکو پٹ مسلمانو اغاغ صرف تراغی دا نبی علیہ السلام استقبالیو کو
او بیا د میمونې رضی الله تعالی عنها نکاح وسره وتړل د سری په مقام کې. بیا چرال النبی علیہ السلام طواف وک نو حضرت حمزه رضی الله عنه لروا ما شور ما پټه نه نبی او دام په مکه کې وا نو حضور پاک ته چغې کړ یا عم نبی علیہ السلام په ترنو هم شر تخلق تر وې د پلارې د ترزوی او د نبی علیہ السلام لیکن مشرونو یا عم نبی علیہ السلام جو تشاتو قتل زر حضرت علی ورمندکلی او روچت اکلا وی بدا زما در ترگور دا زب کفالت کن زمواری بزر سمبالو حضرت جعفر ورورغ وی نا دا زما در ترگور دا او ردی جنه مور ترور ما سرده دا مور خور زب تربیت کن حضرت زید ابن حارثه ورمندکلی وی نسب دا زما در رضاعی رورو جعفر او ما یو ده پیش کلی دی رضایی روی رمی دا زب تربیت کو دریوالا پا جگلش ور پرده ما شو مصور چه تساته نیسی لیکن اغید نیکی گیتی دا حضرت حمزه سید و شهدال ور دا ولا ما شو ما ندا نو پاکی جگلی دی که ندی تربیت زو کم بلویزه پاکی تربیت کم بلویزه کم نبی علیہ السلام حضرت جعفر طبیبی تیو اخلا وی ذکر که لدی دا مور خور ترور تا سر دا الخالت بمندلت الام نو ترور دا سیوی لکه دا مور پشانده نا بی لکه خطر بیتو کی او حضرت علی توی وی تا مخا پکیگه خیر دی وی تا خو زما انت من نیوال من که تا خو ما تلی نزده کن از تا تلی زیاد نزده ما او زید ابن حارثه تا وی تا مخا پکیگه انت اخونا و مولانا تا خو زمان رو ری کن اگر دوالی پدی خبر خوشحال اکلل او اگر ما شومی حضرت جعفر تا ورکلا او ویدر دی تربیت تکاو علماء دینا معلومی چه ترور دا خپل خوردی تربیت باو کی او سن که انسان دا خپل مور خیال ساتی دا کرنگی با دا مور دا خور دا ترورم خیال ساتی دا که نبی علیہ السلام فرمایی چه ترور دا مور پزیوی دا غرنگی تر دا پلار پزیوی العم و سن و ابیه سن چه سری دا پلار بی حاس ساتی و قدر کئی دا غرنگی با دا پلار دا رور دا ترم خیال ساتی که دام داسی دی لکه دا ما پلار کور شریعت منتا حدود مقرر کرد ترم هم دی روارت دا خپل بچی پا نظر گوری اترور هم دی خپل خورایی تا دا خپل بچی پا نظر گوری معاشره بخکولی جند پا پکی تیریگی چن صریف مقام تا واپس اورا سیدل ہاں درے وزی لانه وی تیرے درے وزی چه تیرے شنو نبی علیہ السلام حضرت علی تاوی وی دا مکی دے مشرکانو تاوی چی مال یو رز شرط خود مون درے وزی دے یو رز را لی اجازت زیادی را کے یو رز نظم پکی ولیمہ وکم روڑے ہو کن تاسو ٹولو باندے با اخرم اگر چی زمون دشمنانی ہے تاسو ٹولو باندے با روڑے اخرم یو ولیمہ با اکم یا ورز اجازت را کے لیکن اگر بدبخت و اجازت ورنا یو خرج حلنا علی صاحب تاوی وی مرگری تا دی وای چی زمان نوزی بس شرط پورا دی من دوڑای موڑای تا نگورو وزی دی حضور پاک وی دی رخم دا سرک مقام چی اکم زکی نکاش وی با حلت علیہ السلام پڑاو غردو او دا حضرت میمونی رضی اللہ تعالی ناصر وادوش بیال عرد مدیلی منوری اتفاقم داسیو که دا میمونی رضی اللہ عنہ نکا پا دی صرف که شوی وا وادی پا واپس ہے که پا صرف که شو او بیا دا حضور پاک دا وفات دا دیر مدب مخپس پا دی لار روانا و اقا صرف که بیمار شوا او مغی که وفات تم شوا او قبر ام پا نا صرف که دی چه کم دی وادی شوی و کم دی نکا شوی مکی مکرمی نجی سلی مدینی منو وری تزی نا دا جموم نلگ من دی دیخوا یو 20-25 کیلومیتر دا سرک فغار یو چار دیواری تاو دا چاپی پا آم خط نکلی دی قبر میمونتا رضی اللہ تعالی عنہ اگه که دا میمونی رضی اللہ عنہ قبر دا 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 اگه حدیبیه دا عمری چه کافر و نبی علیہ السلام نپری خواد و عمرت خراب شوا دا اگه پیغمبر علیہ السلام قضاو را دا دین مسلم دا قصر دا شریعت چه کم انسان نا عمره خراب شي نو دا غیب بیا قضا کی پدې ټول علماء اتفاق ده.
پدی درمیان کے د اسلام چې کوم لوی دشمن او د پیغمبر علی السلام سره ډیر زبردست جنگونه کړی حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ اخو دے مسلمان یو ډیر د عربو یو مشر چې هغه ډیر زیات اوخیار او ډیر قابل او د پیغمبر علی السلام سخت دشمن او عمرو ابن العاص رضی اللہ عنہ دے هم مسلمان شو او بل یو زبردست کافر چې تاسو به ټول او پیجنې دا ابو جهل وی عکرمه دا خدای پاک مسلمان او واقعاتی څنګه حضرت خالد ابن ولید وی وی چې زما زړه کې داسې د اسلام رڼا راتلا چې کوم جنگ کې به زه د نبی علیه السلام سره شریکېدم او ما به د صحابو مقابله کوله نو هغه وخت به م زما د زړه ماته وی چې دا ته څه کوې بس قومیت و دا قوم دا پارا جنگی نمو علم مطمئن و لبا میں خفاو وی چکل نبی علیہ السلام حدیبیه لراتا وی مازال سر دا شاہ سواران و دا اسون و دا لخکر واقشتا او منگوی چی دی با منز کئی او دیکی او دا مازیگر دا منز دا سی دی چی دا مسلمان نپری دی یو منزم نپری دی خودی لڑیر بے اہمیت ور کئی لیکن قرآن شریف کے اللہ فرمائی حافظو علی الصلوات والصلاة الوسطى چیز یو منظم دن گوری پاتی نشی طول بکوے او پورا پخپل پل وقت کے بکوے او گوری مازیگر بخام خا کوے نو ما تا خود مازیگر دا منز اہمیت معلومو نو منگوی چیز دی پا منزو دریگی من با دیو گنڈے شاعتا و تا پٹیو ناگہانی با پی حملو کو مسلمانان چی منز کی طول بے خو دی توجہ بے نی دا جنگ نیت بے نی بس چه ترسو دوی زن سنبالی سنبالی نمون با قصه ختمه کری یو زیم ولو تاکه پا داسی اندازم او تاکه چی دی با دل تا مازیگر را رسی گیو تا مازیگر منز بکی یو دل تا با پلا و چی عربو تا خوزین مالو کنه ارده خو بچا خیمه نخ خوله پلا را چی با دل یو خاص خاص زینب اغزه که با خلق و مسافر و خپل پلا و چاو ناغی تا اغا پڑاو معلومو چی دلتا و مازدگر را رسی و دلتا بقبل پڑاو چی پڑاو بیدا سی زی که چیو چلتا که سوری وی زمکا واری میگی وغیر پکی نی او بور تنیز دیوی خشاک و تنیز دیوی چی دا سی زی نی دا با مخصوص مخصوص پڑاو نو زی نمو وی مونگ یو زی که ورطا پتاک که که ناستو وی او غلار و نبی علیہ السلام پا غلار را روان دی جاسوسان هم مقرر کری دی اغیر اطلاع راق وچی پا دی لار را دی وی نا گانے لار بدل اکا پا بل لار لار وی ما مرگرو تاوی که دا سی معلوم نگی که دا رشتون پیغمبر دی اور یک دمی لار بدل اکلا وی دا سبتا وا چی مونگ دا دی گونڈے شاہ تا پتناس شو ازو جاسوس خون مونگ چتا نیولی دلی او مونگ پورا تیارے کلی دی رجوی دا مرگونو او مکمل لار بدل کړ په بل طرف تاو شو معلومی کی دا چې دا خدای خبر کړی دی خدای هغه څوک خبره کی پیغمبر وي زمون منصوبه ناکام شو و چې ناکام شو نو بیا مو بل دی وته لار ونی ولا او په دې سوچ کې اندازم اوله ګولا چې دې به مازیګر دې دې تر رسی او دل تب خامہ خادی خپل پړاو اچي او د مازیګر مونږ بکای ځکه بل ځای کې دی نشي نه دې نه مخکې ځای شته د پړاو غورځولو نه دې له وروستو بیا شته لرې دي ځای نه ځان مو ته بالکل یو ځای کې پټ کړ خو چې څنګه نبی علیه السلام سره د ملګرو راورسېده او د مازدیګر په مونځ باندې ودرېده بس مونږ خوشحاله وو چې که خیر وروسته پرې حمله کوو نو څه چلې راسره وکړو صلات خوف وکړو صلات خوف دې ته وایي چې نیم ملګري ځان پسې ودرئ او نیم دشمن ته مخامخ ودرئ دا نیم چې کله یو رکات دا امام سره وکړي نو دوی لاړ شي دشمن ته ودرېږي هغه ډله راشي امام سره ودرېږي امام دویم رکات وکړي او د دې دویمې ډلې لومبی رکات شي او بیا یو ډله مځان له خپل یو رکات وکړي بله م وکړي نیم دشمن ته ولاړي نیم امام پسې ولاړي په داسې طریقه صلات خوف دا اوس هم جایز دی مشروع دی مسنون دی بلکې وی چه مون خوی که دیو پا منزو دریگی و مون با پی حمله کو چه و سمو قتل نغون نیم خلکی مون تا مخاما خود رو انیم ورپسی پا منزو دری در
اغی چی و سر رکات او که اغیرال المنتو دره دل دیوره لیل اغی سر دوی مرکاتو بی اغی خپل رکاتو که نیم منتو ولار دی بی ارال اغی منتو دره دل نور خپل نیم بس زمون منصوبه ناکام شا ای مرگرو تا میوی چی ما دتا نوی چی دارشتون پیغمبر ده دروغ جن نده ورد پا کم طریقه منزو که او می خپل منزو که می زمون نساوکی اوکلا دا مرگرو بیا حضور پاک مرگرو تا ویچی دا سڑی خمون نسبریگی یو زی متلار بدل اکلابل دی دا منزو دیس چل پول نیول غوانی کلپ وی نیول خالد ابن ولی سر دا مرگرو گرفتار که او حضور پاک تا پیش که لیکن نبی علیہ السلام رحم دلو دشمن دا سی دشمن چالا گو تلو ورسی کم دی کی پریدی وی مافی کلو چی زیب ما ماف کلے وی دو نخی خمی داشوی چی دا سلی رشتون دی او دا پیغمبر دی او بلا نخمی داو چه کلمی ما سر جنگ کلی دی جگلمی ما سر کلی دا نو اغا وقت سر بمز مطمئن نوم ما ببی بیزای جنگ که ظلم که اللہ بمی نوم مطمئن اوس پدیش شش و پنج کم چیز سو کم وی مال که دا فیصله و که چیزم عیسائی که گم تکت پیغمبر سمسر خمی دشمنی دا سخت دشمنی دا او حکی موسر مضبوط جنگ کرده دی بدر که میخوا مضبوط جنگ کرده دی خندق که تریم جنگ موسر کرده دی نو دشمن سر خونشم تابع که دی پرشتون انده خونشم که دی زد دی زد خوزراش عیسائی بشم یا یهودی بشم علت بزر دیکی نبی کریم او دا درورو ولید مسلمانو روی مسلمان دی نبی علیہ السلام ولید رو گفتا ای ولیدا وی خالد دی اخیار دی مون سره دی جنگونه اکلل خدا سی اخیار سره دی اسلام نلره نده پکا پکا دی تی دا سره مسلمان شی تا دا دمرا لوی تجربه دا او دمرا اخیار توب دی نو چه دا دا کفر دا پار استعمالی گی دا بوتانو دا پارا نو پکا دی چه دا اسلام دا پار پکار راشی وی دا اللہ رسول سوکم وی او خط ذلیکم دا خالد ابن ولید پنون دا والا یوسا ممکن دا چه دا سره خود مسلمان کی اس خالد ابن ولید وی دا پدی سوچ کم چی چیتا شام تزم وی سائی کی گم وی دی که زمان رو را گئی مالی خطر اوڑا می چی دا جسا دی وی یر نبی علیہ السلام دا خطر اکڑا دی دا لگو گورا چی خط میولی که نو پا خط کرا تا حضور پاک او وی دا شپی می خوب و لابیل وی دا دا شپی می خوب ولید چی خطرناک زنگل لی غنی دی پکی ازغی دی پکی او دیر دا خطری سی دو دا دی پا دی زنگل که دا پک روانه دی خطرناک دی او چه روانه ما نو یو صفا لاری تتیواتم دا دی زنگل نا پاک لارا دا صفا لارا دا رو غرانا اس پک تیاره نشتا او اس تکلیف پک نشتا و اس نقصان نشتا وی دا خوب می مولید وی دا خوب نمی معلومه که چه دا ما دا کم دین دی دا جاهلیت او دا کفر او دا شرک دا خطرناک زنگل دی دا دا حلاکت زنگل دی او زما روخ ٹک تی زوزم دلی نوس کم طرف تا چی وطم دا و زما در رنا لاری سرات مستقیم بی وی دی که رو را لخطر رو چه خط میو کتنو پهت که رتلی کلی چه خالی رتلی رو خیاره او در قابل سره تا دا اسلام نلری پاتی که دل تال نلری پکار که بل سری بی چه اگه نا پویی دا اسلام نلری پاتی که گی بیالا خبره دا نو تا او خیاره می پویی می اقل مند می اسلام نزان لری مپاتی که و دا دعوت تر کن که مسلمان شا راش مسلمان شا او دا خپل طاقت دا کانو دا پارا می استعمال و دا بوتانو دا پارا دا طاقت دا اللہ دا ذات دا پارا استعمال کا وچی دا ختمی ہو کتا وی ما وچی ما خود حضور پاک سر رجی انگو نا کری او ما خود حد کی دا سی جنگ و سر کری چی او یا مضبوط مسلمانان نما دا سی شیدان شوی دی دا تسوی مانا دی خط دا چانا رولا وی گورت تا پرید تا نبی علیہ السلام لیدلی ندی ولی می لیدلی زمان دا قوم سلی دی دری پانز اسکال پا دی مکہ کی من سر تیر کردی دی وی خانو تاوتا دی دین ندی کتلی حضور پاک در رحم دل دی دا خط قسم دی چی نبی علیہ السلام مالا را کستا پنم وی می چی خرور ازا خدای بخیر کی وی زمان یو سو دوستان و یو صفوان ابن امیو دو میز ویلی اغلا ورلو دکلا مضبوط خلق و جنگی ماهرین کافران صفوانی وی امیل ورلو دروازه منوڑا بولا صفوان بارو خیر دی خالدان ما بیارا
بس مون خو ډیر عمر لري کار او عبادت وکړ او ما ته خدا سړی دا پیغمبر رښتونه ښکاري ستا څه خیال دی مړه زه چې زو پرېږده دا کفر پرېږدو او د دې محمد ملګرتیا کو صلی الله علیه وسلم اخیارم دی مشرم دی د لوی قوم خاوندم دی مونږ په بدین نه ښکارو او غلبیم ګورې را روانه ده گیر چاپیر قبائل چه سمع طول مسلمانان شو نو چه سبا ده یرین مسلمانانی گو او سبا رسوا کی گو شرمی گو نو خدا ده چه من مسلمانان شو پخبل اخوخا وی صفوان ما تبی چه خالده کده طول دنیا مسلمانان شی او یو کس پاتی چه نو آبا زیم ده خلاف بس نو ری خبر پریده بس زدن مسلمانی گو طول دنیا ری ده مرگر چه تیم مرگر شا یو زبا پا دنیا کرده دشمنی مده مقابل بولارده وی ما وی چیر دی کدا غصه دی جذباتی دی پا دی وجه چی پا بدر که دا پلار امیه مل شوی دی او دا درور مل شوی دی نو دا زکا غصه دی جذباتو که دی دوی ما خبر و سر نکم دوستانه می دا و سر دلین پس دلال ما بیا چالا یو بل زما دوستو اغلا ورلم اغتا می وی اکرامتا دا بو جهل زوی دی اغلا ورلا اکراما زما دوستو دم زبردست جنگی ماهرو اکراما سروزی و مسلات کو دا طول خبر میں غتم اکلا کی مسلمانی گو نا غلبا لدی سری را روان دا و بیا چی دا رسوائین اسلام رو دا زور نا نو بدا خبر دا او منتا فتا نا چی رشتو نا دی او در یولوی لسبا قوم خاون دی نو کدا دا من برگری شو بدیم پی نخ کر وی اکراما وی چی سوال نا پیدا کی یہ دا مسلمان شو که دا طول دنیا را دا تابیشی دا طول دنیا دا یو دشمن بیم ایماوی که دا دا بو جهل زویده پلاری بدر که مرده دا پلا که مغصا پرتا دا دام دا مسلمانی کی بیو بل دوست میو اغلا ورلم عثمان ابن تلحا اغلا ورلم میچ عثمان زمان خو بدل دی زخو بس ما تا خدا اسلام رشتونی دین خکاری او دا سلیم ما ترشتونی پیغمبر خیلی او دیر زیاد مخالفتون اوکل منسا گتا اوکلا اخو تو بدی خبر اخو نکی او ایده کانو عبادت مکه وی بوتان من پو واقعی پخ پل لاس جوڑ کری دی نو جی پخ پل لاس ان کم چه جوڑ کر آگی تا سجده کو او ای زینا مکه وی نو خبر ایده بدا خو ندا او ای بچی موج نه نو خبر اخو بدا ندا اخو ای لون ما قتل وی نو خبر اخو بدا ندا او ای بربن توافون ما که وی نو خبر بدا ندا مردار مخوره نو دا سبا دا خبره دا پرده مال مخوره دا سبا دا خبره دا پاکو سیگه کم خبره دا اگه غلط رچه من پکی نکتر رو باز وی عثمان ما تاوی چه خالی دا مقصد دی سده می چه مقصد خو می داره چه دا ما خلکی گی کتمی مرگره شوی نو دا چه دو مسلمانی گو وی عثمان وی چه من بگه دا سوچ کرده مرگره می زن لکتر مرگره می کتر و داسه کو چی یوزه نوزو که یوزه وطو نو اصلا نه خلق را بانی شکیان شی نو دلتا را تغم پیخ نشی نو یوزه ری یعجج التا بزم لار شمو تم را دا التا بسر ملاوی باسوی خوشحالا شم چی مرگره می پیدا شو وی چی اغا مقام تا زلارم نو عثمان زمانه محکی رسیده ریو پخ پل ساری بانده سورو چی لگ لارو نو عمر ابن العاص مشر سرید و خیار جنگی ماهر چه مشوری با ده مکی کافرانو آغشتی را دنه بیغشتی ارا سره ملو شو ممتوی چه تا ده موی خدای ده اخو مشر ده منصوبه ده جنگ خوبه ده تیارو ده و قابل سره ده و ده سر سو کو مموی ده تا چر تا ده وینا تاسو را تا وای مموی خانو بد خوبه نگانی وی ده پویشم در بعد ده پویشم تاسو جول مدینه تا روانیه مموی ام ده غصیو گانا وی زم روانیم زم روانیم څه سوچ دی ستا تم روانې ستا څه سوچ دی وی زه خو د ډېرې مودې نه په دې سوچ کوم چې زه به کله نه د اسلام کې داخل شم مسلمان به شم خو د خپل قومیت مې پرېښودم نن نړۍ کې سوچ وکړه چې راشه له دې ګنده ځان وباسه چه گور اوس اسلام خو عجیبه دین دی کنه قسم دی چه سلی سوچو که زمونگ دا دین مونگ لخده خوخ کرده اللاوی
وردویت لکم الاسلام دینا پاک دامنے والا دین دی پاک دامنے والا مردار مخرا پردی مال مخرا دا مشر عزت کوا دا مور پلار احترام کوا دا بچی و دا یتیم پسر لاسک دا خودی تا سجده لگاوا دا لونو حق مخرا دا خور حق موها گاوندی تا ضرر مرسوا دیکی کم دا سی خبر دا چیغا زمون دا فیده ندا کم خبر که زمون تاوان دی دا شریعت خلاف چی من سر و باسو دا شریعت خلاف چی من زان چلو ندا که با زمون پورا تاوان دی ولی لون جمع دیخا قولو که تاوان ندی ولی لون لخپل حق ورکولو که تاوان ندی ولی بدملی کولو زناکاری کول تاوان ندی د وجود تاوان د مال تاوان او د مسلمان عزت غشتن تاوان نه ولی پردی مال خپل تا مال چې سو خپل تنه پکې نه پردی وری خوري ستاد مشر چې سو قدر نه کیته نه پکې نه پردی مشر قدر وری نه کې ستاد بچی پسر چې سو ګلاس راکاږي ته په خوشاله کې د پردی بچی پسر وای لاس نه راکاږي ستا گاونډی چې تا ته ضرر رسي ته پکې نه ټول بل گاونډی ته ضرر رسي تاسره چې څو خېګلو کی او ته قدرونه چې خپچيږي بکنه نو چې خدای دا سره خېګلا کړی دا نو خدای قدر ولې ده سر وته ولې پز مکنه دي د اسلام کومه خبره داسې ده چې رکه زبون تاوان دي خو مون ځان له پخپل اسلام خبر تاوان جوړ اسلام کې قسم په خدای زمون ګټه ده اسلام رڼا مذهب ده اسلام روخانه مذهب ده کور کې امن گوان کې امن اوس خو اسلام خلکو په غلط رخ استعمال کړی دی بډیر غلط رخ استعمال کړی دی نو خلکو ته مګورا جرمونو د خلکو ته مګورا اسلام ته وګورا آیا سړی ویران کنه مسلمان شو جمعه ته ویران نه وته نو هغه چا ورته وی سپلی را تر دننه کا وی ولې وی دا خلک پټی دل تغلا کوي دا مخکې دا سره یو څه هغه وی څوک یې پټی هندوانې پټی دلته هندوان څه سو وی نه عیسایانې پټی عیسایان څه سو وی نه یهودیان پټه یهودیان څه څه وینا یسوع کې پټه ودا مسلمانان زبس ودا دین ته سلام دې خلکو له سبلې پټه نو ګور هغه قمقلو هغه خيار نو قمقلو ولی دا یو شخصیت ته وجه دین ما بدنامه وا یو سړی غلطی وکړه یو سړی پښتون غلطی وکړه نو د پښتو خو نه بدنامېږي ورسره دا یو قوم سړی یوسف زیک یو سړی غلطی وکړه ټول قوم ورسره نه بدنامېږي کنه ایو مولانا صاحب ته چاوی وی شیخ لا وکلا شیخ لا وکلا هغه وی ګوره ګیره مو بدنامه دا سه مو چې شیخ لا وکلا ګیره دې بدنامه کلا دا سی وای چې غل شیخ شوی دی دا سی وای چې غل ګیره پرې خلا دا خپل غلا د پاره چې ګیره مینی بیا به خلک را باندې ګومان به بدو کې ګیره به پرې دم سو بارمه دا غل ګومان نه کوي دارولو می دیوبند نه سپلای پټه شوی چاوی طالب غلا کړی دا مولانا سبین داسې موه چې طالب غل شوی دی داسې و چې غل طالب شوی دی دا طالب جامه کې رانه اوتره نو اسلام بنا بدنامه یو شیخ غلطی وکړه ګیره بنا بدنامه ګیره قوت نه دی ویلې چې دا غلا وکړه ګیره په ملي کې یو مولا نه غلطی وشوه مولا پس مولا تو پس به کنځل نه کې مولا یې قوت نه و چې دا کار وکړه د غلطی وکړه نو اسلام بنا بدنامه اسلام لیل خلی مذہب دی چه اللہ فرمائی وردویت لکم الاسلام دینا ما دل اسلام غن دی دین غورا کرے دینا چه خدای کم شیخ غورا کی اما دا خیری کده شیر بجو آئے اسو اما دا خیری چه دی غورا سید المدینی منوری تا اس غورا وطا چاوا تا بیری ندی نوی لمبل او خان اسم رو لاولی لمبل زیادی نکان و اختم کٹ کلل خوشتا جامع ازان سروری واقعی واقعستلی پھر اسلام خپل سری تا پاکوالی خی او خوشبوی پور اکلا ولید ولرار دا خالد ابن ولید رو ویرو رسکے رو رسیده ویرو رسیدو ویچه مون خو رو رسیدو خو ادھرے گا جامع بدلو اہل شاب ویزر کوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ستاسو استقبال کے دی انتظار موقع سبرو کرو را تاسی پلیت ولنشور تلے چې جامع پاکی کو وجود پاک کو دوری دری کنو بیا گو ورزو دری وارو جامع بدل اکلی غسل اکل صفا جامع واچولی خوشمویاں واچولی او بیا نیغ لال المدینی شریفی تا او چې بجومات تو ارنا وطل حضور پاک دا قصی ورطا والا رن مسکے وطا والا دی مسکے او
او دی چی ورغلل سنگ خالد ابن ولید لومبی یا به وته دشمن وی یا به په جنگونو کې کنزل و تکول او د حضور پاک نوم به روانو نوم به ولا په بدو غشتو مزمن به وی محمد به نه وی محمد معنا د صفت خاوند کله د صفتای له شوی مزمن معنا چې هغه انسان چې په بدو یادیږي نو د پیغمبر علیه السلام کله نوم به نه غشتو خراب نوم باندې وی یادو او چې اوس لا مسلمان نه دی رست مسلمانیږي او پیزش پک منتا پس چې جمعه تا ورنوت وی السلام علیکا یا رسول الله دا اللہ رسول پتا دی سلامی او فورا حضور پاک دعوت ننی ورکڑی فورا نو اشهد اللہ الہ الا اللہ در دی خبری گوی ورکم چی اللہ یو دی شریک نلری و اشهد ان محمدا عبده و رسوله در دی خبری گوی ورکم چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم در اللہ خل بندہ او در اللہ استاد و پیغمبر دی او چی سن که ناستا نلوم بیسوی وی دا اللہ رسول مخصر کی دا سر نشم لگو ما دیر لوی جرمو نکلی ما پا هر میدان کستا مقابلہ کردی ما پا هر میدان کستا دشمن مقابلہ کردی دا او ما سو زلستا دا مرگ نیتو نکلی دی یو ظلمنا سو ظلمی دلی دا مرگ نیتو نکلی دی او دا دنیا مسلمانان صحابہ دا ما دا لاس نشیدان دی او دا سکو وی دا کلمه که دیو وی دا یاری دیو وی که دا زلن وی نا بیاره نشتا دا می دا زلن وی دا زلن از دا منم چه اسلام حق دین دیو تا دا خدای رشتون پیغمبری وی دا بس الاسلام یهد مما کان قبله دین مخی که دی سکوری دی اسلام دا وجه معاف ختم خدای دا دری مضبوط مضبوط کسان مسلمانان کرد ولی اسلام رو مضبوطی گی کرد آغا بل عثمان ابی عرشتو آغا بل عکرما ابو جهل ری ام بی عرشتو مسلمانی دی وقتی نا عرشتو مسلمان شو او سکل مسلمان شو تجربه خوشتا اتفاق دو غزوی موتا جورا شو یاو کافر دلوی شرحبیل ابن عمر غسانی دا دا هرقل چی دا روم کم بات شو دا غد دا طرف ندی دا شام گورنرو نبی علیہ السلام یو صحابی لے گا حارث ابن عمر رضی اللہ عنہ اگلے خط ورے گا بلا با دی شرحبیل ابن عمر غسانی تو رسے دی اسلام دعوت ورکو اگلے ظالم دا پیغمبر ہم استاد ملک شہی دیکھ ما استاد خوبا نو دی استاد دا من حسان نو رکے حضور پاک پاگی سخ فشو او دا دریو درو قسانو یو دستے تیار رکھ استاد کو سوک نو دی ما خو استاد یو لے گا ایمان دعوت میں ولا ورکا چھے نی قبل او دیر و کافرانو سردارانو دے اسلام دعوت قبول نکو دیر خدا چھے قبل اید اخپز لنا قبول کا اسلام زور ملے گواری ما دا تیرے جو رم بیلی دا خلق اسلام بدنامی دا ناقص العقل دی پوئی گی نا چھے اسلام پا زور خور شوی دی پا زور دا چاپ پزلو کسو کہ اسلام نشوردن نکول پلار پزوی پا زور خپل خبر نشی مناولے گاوندی پا گاوندی نشی مناولے موری پا لور نشی مناولے نو اس بل سو بیسنگ مناولے اسلام دا دلش شیر دا دا جنگونو اگا وجی جدا دی حضرت میویل پا دی خپشو جدا خواستا دی دی کدی منا لیو خپا خوا ما دا خیر یو دعوت تر کدی نو منا نو اسم بیشتا تا پیشا خپل دین دی پیشا نو نبیل السلام دا دری وزور قصاون لخکر تیار کرو او حضور پاک د سپینا جانډا جوړه کړه سپینا او زید ابن حارث سره ورکړه او وی فرمایل وی دا زید تاسو امیر دی مشر دی کدی شهید شو نو جانډا به د جعفر سره ای ابا امیری که جعفر شهید شو نو جانډا به د عبدالله ابن رواحه سره ای او که عبدالله ابن رواحه شهید شو نو چې بیا چام جانډا واغشته به د مسلمانانو مشر ای نو چه پیغمبر علیہ السلام دا خبر رو کن دا خکارا وکن چه زید بشید کی گی تو پیشن گویش وقت جعفر بشید کی گی عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ با شید کی گی دی چلال یو زید تورا سیدل اغی شرحبیل ابن عمر غسانی تا پتو لگی دلا چه مسلمانان خود ما خلاف لخکر را لے گرے دی اگر در اون بادشاہ حرقل تا اطلاو لے گلا حرقل دا درے و لک و فوج رو لے گا تین لاک درے زر و درے لکا
دری زر او دری لکا سمر لوی فرق مسلمانانو تا چی پتاو لگی دلا دا جاسوسی نظام نه بغیر جنگ نشه گتلی جنگ که بخام خواستا جاسوسی نظامی که تل دشمن دا حالاتو نخبره گی سمر وصله دا سقسم وصله دا پا کم طرف در بانده رزی دا غوی ارادشتا نشتا دیر خبر دی پا جاسوسی نظام نه اسم فوج نچلی گی بغیر جاسوسی نظام نه جاسوسی نظام پا زمانه که مو نبی علیہ السلام اغا صحابه صلی اللہ علیہ وسلم چراره وی 300,000 لخکر دی کمو بیش صحابه وی چی دا خمون لگو دریزره خود دریو لکو مقابله نشی کن وقصو نبی علیہ السلام تا با الو ویو چی لخکر خود دری لکده عبداللہ ابن رواحه رضی اللہ عنہ لخکر والا تبی اے مسلمانان وی سمو خیال دی زمون مقصد دا دنیا جنده و کدا خیرت وی دا خیرت وی مقصدم جنت تی که دنیا دا وی جنت نخوی چی اگر دیر دیو من کم یملشو نچر تا بزو و جنت تا بزو کرد کم خواه بزو نو اپس تا لزو او وی قسم دی دا مرگ زی یاریگم تاسو نه یاریگه زی دا مرگ یاریگم ذکر رب العالمین قرآن شریف کی فرمایی ام من کن الا واردوها کان علی ربک حتما مقضیا وی تاسو که حصو کم دا سه نپایتی کی گی چی پا جهنم ور نشی ار صلیب پا جہنم ورزی جہنم باندی با یو صلیب نپاتی کی گئی ام منکم الا واردوها اللہ یو کس داسی نیستی چی پا دو زخور نشی ار صلیب پی ورزی کان علی ربک حتم مقضویا دا دا خود مضبوط فیصلہ دا نو یریگم خود اگر دا جہنم ورطللو نمورد دا جہنم دا پاس پل دی تا تو جو دا پل سرات ورے پاگیت لل دی تین ایس سکن بچ کی گئی پا جہنم دا پاس بار سوڑی تیری گی او اخکارا خبر دا حدیثو کی داری چی اگر پل بغیر دا خدای دا طاقت نا پاگی پوری وطل ممکن نلی گران خبر دا نوی دا مرگ خود زیارے گا زپا دے سوٹ کم چی مرد نشوی زکا داگی جہنم سر بسکے پل سر بسکے پوری بوز موکن نا نو چی زب ساسو نزیاد کرے گا او زم بیاوی ما چی بس ندو واپس چی ملشو با شہادت را گی او که جمدی پاتی شنو سب بچی قوم کے جذبہ پیدا کرو ویدے چی پیوردو موتے تاورا سے دل جنگ شوروش غزب موتا وطا ہوئی جنگ شوروش او دا پا جمادی الاول اتم حجری واپ جنگ دا سے شوروش ہو چی چا تدری لکا و چا تدری زر دا سے جنگ شوروش ہو چی ام اق زید ابن حارس رضی اللہ عنہ چا تر جنڈا وا دا شہید شو لنبی ام دے شہید شو مشر مخ کی دے مخ کیو جنڈا و سراوا وچی سنگ دی شہید شو نو فورا حضرت جعفر جنڈا و آبشتا دکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خویلو دا قصی فرمائی لیو جعفر چی جنڈا و آبشتا یو کافر پیرا مندت لیدا خیلہ سیولو داتے پریشو ذری پدے گستا پدے جنڈا و لیو اگر تورو چتک رو ٹس چیدا گستا سیتے وو دیم پریکو دا ذر پدے خپو کے ودی سینہ کے جنڈا را ٹنگا کلا اگر پر ٹس چیوارو کدا سارے ولو نو دریم نمبر جنڈا عبداللہ ابن رواحہ واغشتا سنگ جی حضور پاک فرمائے لیو کافر پاگر آگون شو عبداللہ ابن رواحہ شہید کو جنڈا خالد ابن ولید لاس کے واغشتا اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا دا منظر خود دقا سے مخامخ خی نیخ پنے غیوتا خی مکاشفہ دا کشف دے دا وطا خود پردے ختم کردے او دا منظر دقا سے وطا خکاری او جماعت کے ناس دے او فوراً رسول اللہ مبارک پہ جڑا شو او فوراً وی قتل زیدن زید شہید شو اخذر رأیت جعفرن جعفر جنڈا وارشتا بیوی جعفر شہید شو اخذر رأیت عبداللہ ابن رواحا عبداللہ ابن رواحا جنڈا پلاس کے وارشتا او سترگی بیگی بخاری شریف کی حدیث تے او بیا فوراً فرمائی وی عبداللہ ابن رواحم شہید شو او جنڈا چا واغشتا اخذر رأیتا سیف من سیوف اللہ دا اللہ دا تورو نیوی تور جنڈا پلاس کے واغشتا خالد ابن ولید تذکا سیف اللہ وی دا اللہ تورا دے میانس کہتا یہ خبر اکوما خالد ابن ولید دا دنیا جہادو نہ کری دیدی نہ پس مضبوط مضبوط لوی مجاہدو تیوی فرنٹ لائن چی وطا ہوئی خط اول وطا ہوئی لنبے دے رستو کلل اور چی کم رستو دی خلق دی
مخک کله ترتیب بالکل بدل کو دو وجونا یو خدا چې دا مخک خلق ستلی د نورس رستو خلق هغه ستلی نه دی دا به مخک کم دوین دا چې دشمن باندې بروپ پریوزی دا کلا مخک خسوره دیو جنگیدل نو پیجن یو بل اغیبان بدا روپ پریوزی چې دا جوړنه ویل اختر ولا راغی بل جنگ کې بلا حکمت عملی استعماله چې سار له جنگ شروع شو او خلق خواره واره کړ سکونه گڑ وٹ کړل یو سب د یو نه لری بل د بل نه لری بل د بل نه لری او سی وستو په غوندو کې نول چې کم ستلیو زخمیانو چې دشمن سبا جنگ تراغی اغی ویل کړه شپې ولا نور کومک امداد راغلی دا خلق نو دا سور دی جنگ کې دانو دا نبی دی ورا غوندو باندې خلق ولاړ دی نو ګوره لوی خبره په جنگ کې د دشمن د بیلات روغ دی چې روغ پی پریوزی سبا جنگ شروع الله اغدرو لکو لخکر لشکست ورکو مسلمان لخده گره ورکو غنیمتو نے حاصل کر دا دنیا وستی جمع کلے حاصل اکلن اگر شرحبیل پکی گرفتار شو مردار شو پکی کیا اگر کم مشرو لوی لوی سردارانی مردار شو او دی بیا واپس را لیل مدینه منوره تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جعفر لا سونه کشو نو نبی علیہ السلام اللہ با جعفر لپا جنت کی داس لا سونه ورکی چی ابا لقد وزر غنده کار کی او دے بچی کم دے پا جنت کی گردی رو بپی الوزی او دا جعفر ما شم زوی چی بچر تا حضور پاک اولی دا نورتوی یبن زل جناحین اے دا دو وزر والا زویہ او عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ مطالق نبی علیہ السلام فرمائی چی ما اغا پیو تخت باندی اولی دا او تخت علاقی دا دا تخت دا سی علاقی دا کلب دا سی تا کلب دا سی تا کلب دا سی تا کلب دا سی تا اغا تخت علاقی دا علماوی تا تخت علاقی دا مولانا ادریس کا دہلوی رحمت اللہ علیہ سیرت مصطفیٰ کی لکلی دی وی تخت والی علاقی دا یو واقع نقل کړی دا وی چې سومنات باندې کله محمود غزنوی حمله وکړه او دا سومنات فتح شو سومنات دا غویو لویا د بوتانو عبادت خانه وا مندرو اندوان فتح شو سومنات چې دا غی کم لویا قلعه و لوی مندرو اغه کې دنه نو پاره د پاسه د اسلام جنډه ولګول نو دا چې څومره هندوانو دا وته ټول لا غون شو او محمود غزنوی ته ویل چې بس دا څه کار دی چې موږ ته یو درخواست په دې مندر کې زموږ یو وخت بوت ته ارس چې کې خدای بوت عالم ماتاو څومره پیسې چې غواړي درکو څومره پیسې چې غواړي خولې نه وباسا ځکه بوتان د ټول مات کړ چې په کوم ځای به ورغه فتا کول بوت ته ماتاو بوت ته ماتاو بوت ته ماتاو ټول زمون بوتان دې مات کړل زبست چې سړی وکړل ودې کړل خو ته دا مهرباني وکړه چې دا کوم غټ بوت ته په میانځ کې دار العلوم ماته اوس پیسې چې ته څومره غواړې در به چا ورته وی چې سیبه خیر دی یو بوت ته په کې وي که نه نه یو بوت ته وي دا به پرېږدو بله پیسې راکوي زرګونه روپۍ راکوي یو سره او سپین هغه زمانې اوس خو روپۍ زمونږ اصطلاح کېده که نه هغه زمانه کې چې څه سکه وه او سره سپینو هر سرا کوي یو بوته پریدو د دمړه نارب شو زوی صلات کو نو د شپې خوب ولي چې د میدان د حساب کتاب محشر نو یو فرشته مې دوزخ ته راکاږي نو بلې فرشتې د مټه ونیو امې جنت ته راکاږي دا دوزخ ته چې مې کومه فرشته راکاږي نو دی وایي وي دا بت فروش دی وایي بت خرڅی دوزخ ته یې غورځو هغه چې جنت ته مې کومه راکاږي هغه وي نه بت شکن دی بوتان ماتای د دنیا بوتان یې مات کړل نو دې ځکه جنت ته بوځم نو څوک یې خورا کاږي څوک یې بل خوا چې د خوب را پاڅېده الله شا به دا بوت ماتوي نو الله شان ته ګوره چې بوت له تس ورکه او ماتې کا وی غورځو دنه ګېړه دډو دنه پکې دومره هیرې جواهراتو چې هغې هندوانو څومره پیسې ورکولې هغې نه پکې زیاتې پیسې راووتې دا خو خیر د دې مثال نه دی مثال نه دی مولانا ادریس کا دهلوی مثال نه ورکوي
ستاسو د پوی د پاره دا وی تخت لقید ولی لقید جنت روان دی ګوره او هلاوی ګلتیږي ولی زکه وی دوی چې زما مرګ نه دی خو خیریګم دیریګم خو یرا که مرشم شهید بشم نه اقبال لاله لاشم او قوم کم جذبه شهادت پیدا کړه نو اگر تردد غوندیو د دنیا د ژوند او د مرګ په منځ کې چې الله وی ام منکم الا واردها چه هر سره په جهنم ورزی پل باندې بدن پولیس ورات او خطرناک لار ده نو لږ می تردد دی چې یاره څنګه به کیږي خو بیا هم د خدای په لار کې جنگیږه موچیت کیږه الله مسلمان له فتح ورکړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې درو صحابو ډیر زیات پریشان او انتهائی زیات حضرت جعفر ترزوی ماشومان بچی تی پاتی شو حضرت زید دا دا پیغمبر علیہ السلام ماشوم لوی کرے دی زید ابن حارثہ او پا لنبی زمانہ کی بیوتا زوی وی وی زید تبا دا حارثہ زوی نو آئے دا محمد زوی بوتا وائے صلی اللہ علیہ وسلم بیا اللہ من اوکلا ادعوهم لی آبائیهم نو بیا وی زخیر دو صدر فلان نو مخلے نو ماشوم لوی کرے زید او عبداللہ ابن رواحا دا دا حضور پاک شاعر ہو د نبی علیہ السلام په صفت کې به شیرونه وي او د مکې د مشرکانو بد به وي په دې دلمنو خپه پې وو خو خیر په غلبې موته کې دغه شامیانو له رومیانو له رب العالمین د مسلمان په لاس درې زره مسلمانو له په لاس باندې الله درېو لکو کافرو له شکست ورکړ الله مسلمان له فتح ورکړ. دا ټول د مکې مکرمې د فتح لارې دي. راتلونکې جمعه کې انشاءالله ده مکه مکرمه ده فتح متعلق کی سو خبری دی ابا در تویم انشاءاللہ بان اغشتو کی گناشتا که نشتا بلکل دا جواری دا او دیکی گناہ دا دین وزان ساتی دا مرشومی دا پارا علی شاہ نم سنگ دی نو دا ما پا خیال دا دا علق نو معلومی گی نو جنه دا میک دی پا جماعت که دا غیبت او کنزل والا موس کی گی کنا نو رو خلق سر موس کی گی کنا موس خوی کی گی خدا دیلوی جورم دی دا دیر ازان و ساتی گناه ارد دی گناه دا خوبا جماعت که بیلوی گناه دا مڑی سپارل پا تفصیل سر بیان کا مڑی سپارل خو بس دا دا چه یو کس با اوی که دا اللہ پا نم بانده او دا پیغمبر علیہ السلام پا دین اسپارو بسم اللہ وضعنا کا وعلا ملت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلمنا کا دا خودے پا نم دیکھ دم او دا پیغمبر علیہ السلام پا دین بانده دا اسپارو بس دیسان خبر دا سوچے وعدہ که دمان گو لئی وعدہ روٹے حرام دا روٹے نہ حرامے گی پا دم تو دوڑے نہ حرامے گی خودم علماء لکی چکر پا یو وعدہ کی گمراہی وشی مدہ سے نیکان خلق او خاص خلق تیرا دوڑے لے نوردی بیا دی نورم ڈاڑا کی گی نور خلق ڈاڑا کی گی او جدہ سے نیکان او خاص خلق ورنشی دیبم پوش جدہ ولی مالا را نلیل دیبم آئین دل داکار نکی نور خلق بم پوش جرا دا سے نیکان نرازی عالمان نرازی زمان دوڑے کے وعدہ کی بس برکتی مدہ شیب بنشی ایمان او اسلام تعریف و دا خو دا طالبانو خبری دی نو بیارا شجیغا زان لطوی کو دی خدوا ہو که اللہ تزرگنگا دا صحابه کرامو چی دا کم جہادو نکری دی او دے صحابه کرامو دا اسلام دا پارا کم قربانی کری دی خدای تیوالا قبولی که او اللہ دا جنت درجات بتاور کری میکو منگم سوال کو دا جنت لور درجات ولی دا سب که راوی د دین چې کم خدمت وکړو خدای دغه د حضور پاک دین پټول اسلام کې خور کې او زمون د دین الله حفاظت وکړي زمون د ایمان حفاظت وکړي مونږ د نبی علیہ السلام په نقش قدم روان کې الله دې چې په امت مسلمه کې کم فسق و فجور بربرتو فحش عریانیت خوریږي خدای دې نه امت مسلمه په حفاظت کې وساتي. الله که څوک مریضان دي ته ولی شفا ورکړي که څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي زمون د حلال روزی او فراخ رزق نصیب کړي زمون دلته د جومات یو ګاونډی ده محمد عمر لالا د عمر لالا زوی وفات شوی و هغه غالباً په هغه ورځ اتوار ورځ وه زه ومم نه کلي کې او زمون ګاونډیم دی دعا ورته وکړي چې الله تعالی مغفرت نصیب کړي لویه جمع ده د اخلاص دعا ورته وکړي
اللہ تی مغفرت نصیب کے اللہ لوی سفر دا آخرت دا رحمت او گردو لکے خدای ایک انسان دے کس غلطے تقصیرات کسی بھی اگو تا معاف کے وارثان اللہ او رشتہ داران دے صبر ورکے نور کے کم مسلمانان وفات سی ٹولو تو دو کے چ اللہ مغفرت نصیب کی اللہ زمون دا دنیا دا آخر دا خیر زندگی نصیب کے او دا شر و دا فتنون پا دوار جہان پا امن کے ساتھ دے اخر وقت پا قلی دا کریم نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول